د پنشیر لاره د ترافیکو پر مخ وتړل شوه. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په لوی افغانستان چینل کې د تا ښه راغلاست وایم. د نویو تازه خبرونو دپاره لوی افغانستان چینل سبسکرایب کړئ. د پنشیر لاره د ترافیکو پر مخ وتړل شوه. د پنشیر ولایت لپاره د طالبانو ځایي چارواکي ویلي چې د دې ولایت لویه لاره د ترافیکو پر مخ تړل شوې ده. د ځایي چارواکو په وینا د پنشیر لویه لار په اوږدو کې د خنج ولسوالۍ په چشغور سیمه کې د غره خویدله چې لویه لارې ورسره تړلې ده. طالبان چارواکو ویلي چې دا لویه لاره د خلاصولو لپاره سیمې ته مرستندویه ځواکونه رسېدلي دي او د لارې د بیرته پرانیستو هڅې روانې کړې دي. چارواکي د غره خویدل له کبله د کوم ځاني او مالي زیان راپور نه دی ورکړی. له دې سره د غره خویدل دلیل هم تر اوسه نه دی روښانه شوی. دوستانو، دا زموږ د دې ساعت چمتو کله خبر. تر بیا ښې چارې.